د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن چهارشنبه دیارلس سبا څلور نوي لمریز کال د عقرب یا لړم د میاشتې اووه ویشتمه او د روان 2015 میلادي کال د نومبر د میاشتې اتلسمه نېټه ده. اوس هم ستاسې پام راګرځوو د دې مهال خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکي. د امنیتي مجلس په غونډه کې د ملي امنیت رئیس وویله چې د درې چاودنو مخه نیولې. قومي مشران او والدین دي د اولادونو زده کړې ته پاملرنه وکړي. ولایتي شورا به د قانون په رڼا کې خپلې چارې تنظیموي. اوس هم بشپړ خبرونه. ویانو رالي صدیقي بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي امنیت ریاست مسؤلینو خبر ورکړی چې په کندهار کې د دوو چاودنو او یوه زرنج موټرسایکل چې له چاودیدونکو توکو ډکو مخه ونیول. د ملي امنیت رئیس تورن جنرال قدر محمد خان دا څرګندونې د چهارشنبې په امنیتي غونډه کې چې په ولایت مقام کې جوړه سوې وه وکړې. په غونډه کې د کندهار والي ډاکټر امایون عزیزي تر څنګ د امنیه قمندان د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله اطرافي او د افغان ځواکونو یو شمېر نورو مشرانو ګډون کړی و. نور حال په دې چې موږ یې رپورټ کړو. د ملي امنیت رئیس وویل چې تېره اونۍ کې په کندهار کې دوه سترو چاودنو او یو زرنج موټرسایکل چې غوښتل یې په کندهار ښار کې چاودنه ورکړي مخه ونیوله. قدر محمد خان زیاته کړه چې دغو چاودنو د مخنیوي تر څنګ یې دوې وسلوالې ترهګرې ډلې هم نیولې چې ډېر ژر به له رسنیو سره د ټولو لاسته راوړنو په اړه بشپړ معلومات شریک کړي. د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي د ملي امنیت ریاست له هڅو او وروستیو لاسته راوړنو څخه خوشي څرګنده کړه او د هغوی د هڅو ستاینه یې وکړه. عزیزي زیاته کړه له دې څخه معلومیږي چې دښمن په خپل ټول توان غواړي د کندهار د خلکو په منځ کې چاودنې وکړي او بې ګناه هیوادوال شهیدان کړي، خو ملي امنیتي ځواکونه به د دوی مخه نیسي او هیڅکله به وسلوال تر رګر خپلو شومو اهدافو ته پرېنږدي. عزیزي د کندهار ټولو امنیتي منصوبینو ته سپارښتنه وکړه تر څو په خپلو منځو کې همغږي لا نور هم پیاوړې کړي او ټول هغه نیمګړتیاوې چې په امنیتي لوکې کې موجودې دي له منځه یوسي. نوموړي امنیتي منصوبینو ته امر وکړ چې د اضطراري امنیتي پیښو په وړاندې دي د چمتووالي لپاره یو خاص پلان جوړ کړي او د دې پلان بشپړ راپور دي راتلونکې اونۍ کې له ولایت مقام سره شریک کړي. د امنیه قمندانۍ د امنیت امیر مل پاسوال رحمت الله اطرافي وویل چې تېره اونۍ کې یو وسلوال ترهګر وژلی، یو ترهګر او شپاړس مشکوک کسان نور هم نیولي دي. هغه زیاته کړه چې تېره اونۍ په جریان کې یې نویشت بېلابېل ماینونه او درې د هاوان مرمۍ هم کشف او شنډې کړي دي. اطرافي زیاتوي چې یو کس یې د جلي امضا او یو بل تن یې د غلا په تور نیولی دی. نوموړی وایي 1550 ګرامه هیروین، 15 کیلو ګرامه تریاک او دوه مزنونین یې هم نیولی دي او دولس معتادین یې د تداوي مرکز ته معرفي کړي دي. هغه وایي تېره اونۍ یې 1,4,463 افغانۍ ترافیکي عواید او 1,16,139 افغانۍ د پاسپورټ عواید افغانستان بانک ته تحویل کړي دي. د پوهنې ریاست په چوکاټ کې باید تغییر او تبدیل د منطقي دلایلو پر اساس ترسره سي. دغه څرګندونې د پوهنې سیستم د نظارت اصلاح او مشورتي کمیټې په جوړه سوې غونډه کې وسوې. دا کمیټه چې مشیرې کندهار والي ډاکټر امایون عزیزي کوي پوهنې ریاست سکرټریت چارې په غاړه لري. کندهار پوهنتون، پوهنې ریاست، علي درمعلمین او مدني فعالان او دې کمیټې غړیتوب لري. نورحال زموږ د همکار په چمتو سوي رپورټ کې د دې کمیټې نوبتي غونډه د چهارشنبه په ورځ مازدیګر مهال د ولایت مقام د غونډو په تالار کې د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي په مشرۍ ترسره سول چې پکښې د پوهنې ریاست اړوند پر یو شمېر موضوعاتو باندې په تفصیل سره خبرې او بحث وسو. د جرګې په دې غونډه کې د تیرو موضوعاتو د پرېکړو په اړه د پوهنې رئیس انجینر عبدالقادر پیوستون خپل ترسره کړي اجرات د غونډې د ګډونوالو سره شریک کړه. هغه وویل د محمود طرزي لیسه چې مخکې هلکان او انجونو پکښې یو ځای زده کړې کولې د جرګې د پرېکړې پر اساس یې هغه جلا کړي او دا مهال یې د دیوال وهلو کار شروع دی. نوموړي غوښتنه وکړه چې د محمود طرزي لیسې اړوند دوکانونه دي دوی ته تسلیم کړل سي تر څو د سیمپونو د کمښت په خاطر یې له منځه یوسي او پر ځای نوي سیمپونه جوړ کړي. ښاغلي پیوستون دغه را زیاته کړه چې د یو شمېر ښځینه ښوونځیو مدیران چې مخکې نارینه وه پر ځای ښځینه مدیران یې په دندو ګمارلي او د ځینو په اړه به وروسته اجرات ترسره کړي. په دې جرګګۍ کې کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي وویل چې د محمود طرزي لیسې اړوند دوکانونه به ډېر ژر د پوهنې ریاست په واک کې ورکول سي
ترڅو هغوی د سیمپونو د کمښت ستونزه په حل کړي. ښاغلی زیول پوهنې ریاست دې تغییر او تبدیل پر منطقي دلایلو ترسره کړي. څوک چې لرې کوي باید هغه منفي او هم مثبت اړخونه په نظر کې ونیسي، او هم چې څوک نوی په دنده ګماري باید هغه منفي او مثبت مخکني کارونه او استعداد په نظر کې ونیسي. هغه زیاته کړه چې ولایت مقام په تمامه معنا ژمن دی چې د پوهنې په ریاست کې اصلاحات راولي او کیفیت یې لوړ کړي. ولې دا کار به څه وخت په بر کې ونیسي؟ قومي مشران او والدین دې د اولادونو زده کړې ته پاملرنه وکړي. یادې څرګندونې د کندهار د پوهنې رئیس عبدالقادر پیوستون د پوهنې د پیاوړتیا او عامه پوهاوي په غونډه کې وکړې چې د یکشنبې په ورځ د پوهنې په ریاست کې جوړه سوې وه. په غونډه کې د ولایت مقام د مرستیال عبدالعلي شمسي تر څنګ د ولایتي شورا رئیس اجسی جان خاکرزوال او غړو سکټوري رئیسانو، ولسوالانو او قومي مشرانو هم پکښې برخه اخیستې وه. په غونډه کې په قومي مشرانو او مخورو غږ وسو چې د خپلو اولادونو تعلیمي برخې ته دې پوره پاملرنه وکړي او د خپلو سیمو اړوند ښوونځیو څخه دې څارنه وکړي. نور حال د احمد بهیر احمدي په چمتو سوي رپورټ کې. جی پی ای یا د پوهنې د نړیوال ګډون پروګرام چې د کندهار ډنډ، دامان او بولدک ولسوالۍ غړیتوب لري، پر مهال هغه انجونې او هلکان چې مکاتبو ته لاسرسی نه لري د سواد زده کړې د سیمپونو د لارې ورته د هغوی په کلو کې زده کړې ورکول کیږي. د همدغو ولسوالیو د مشرانو د عامه پوهاوي او د معرف سره د همکارۍ په موخه د تیر یوه کال راهیسې د پوهنې ریاست دا درېیمه غونډه وه چې د پوهنې د پیاوړتیا په موخه جوړه سوه. غونډې ته د پیل په خبرو کې د پوهنې ریاست رئیس انجینر عبدالقادر پیوستون وویل چې د جی پی ای د پروګرام د لارې اوس مهال په درو ولسوالیو ډنډ، دامان او بولدک کې 2600 تنو انجونو او هلکانو ته د سواد زده کړې ورکول کیږي. هغه وایي له دې کاره یې موخه دا ده څو په یادو ولسوالیو کې انجونې باید د زده کړو څخه محرومي پاته نه سي. هغه د کندهار د ټولو ولسوالیو پر ولسي شوراګانو غږ وکړ چې د خپلو ولسوالیو اړوند اوسیدونکي د معرف او ښوونځیو سره یو ځای کړي، څو د خپلو ښوونځیو د ساتلو او نظارت تر څنګ سره نورې همکاري هم وکړي. او په هغه کې مو ستر هدف دا دی چې موږ د خپلو مشرانو سره دا شریک کو چې د معرف مسؤلیتونه لکه تیر ځل چې مې ویلي دي خپله د افرادو، اشخاصو، قومي مشرانو، مخورو مسؤلیتونه او همداراز چالشونه چش دي. پر دې درو برخو باندې موږ همیشه خبرې کړې دي او بحث مو کړی دی. د نن غونډه مو هم په همدې موخه جوړه کړې ده چې څنګه وکولای سو د یو متوازن انکشاف، د یو متوازن معرف د انکشاف په موخه عامه پوهاوی رامنځته کړو او خلک د معرف سره همکار. ورستم رستیال والی عبدالعلي شمسي هم د ولسوالیو پر شوراګانو او ولسی خلکو غږ وکړ چې هر وخت باید د خپلو سیمو اړوند د هر مکتب څخه دوامدار لیدنه او نظارت وکړي، او تر څنګ د هغوی د ځینو ستونزو په هواري کې هم ورسره همکاري وکړي. ښاغلی شمسي دغه راز وویل هغه ولسی شوراګانې چې خپلې پیسې نسي مصرفولی د هغوی پیسې به په همهغه ولسوالیو کې د معرف په بیلابیلو برخو کې په مصرف ورسول سي. غوښتنه دا ده د ټولو ولسی مشرانو څخه د ولسوالیو د ټولو ولسی شوراګانو څخه چې د معرف د هر مکتب څخه لیدنه وکړي، د هر مکتب نظارت وکړي. نه یوازې دا چې نظارت یې وکړي، د نظارت په دوران کې هغه ستونزې او مشکلات چې تاسو کولای شئ او وس مو رسیږي توان یې لرئ چې حل یې کړي، دا ورته حل کړي. وروستۍ فیصله زموږ همدا ده چې د ولسوالیو هغه شوراګانې چې خپلې پیسې نسي مصرفولی په لومړي قدم کې به دغه پیسې د یو کلسټر په شکل کې د مکاتبو د جوړېدو، د مکاتبو د ترمیم او د معرف د وضعیت د سمېدو په برخه کې به مصرفېږي. دغه راز په غونډه کې د ولایتي شورا رئیس حاجي سیجان خاکرزوال په خپلو خبرو کې د معرف سره همکاري او په خپلو اولادونو زده کړه ډیره ارزښتناکه وبلل. هغه پر ټولو والدینو او قومي مشرانو غږ وکړ چې د خپلو اولادونو سره د ښوونې او روزنې په برخه کې باید پوره پاملرنه وکړي او د ښوونکو سره هر وخت همکار واوسي. تعلیم زموږ سترګې، زموږ لاسونه، زموږ پښې ګرځي. که موږ درس ونه وایو، موږ اولادونه، موږ بچان درس ونه وایي، تعلیم ونه کړي، موږ لکه سترګې چې نه لرو نو اپېس خو هېڅ شی نه وینې، هېڅ پر لار باندې نه شي تلای، او پښې ونه لرو شل یې، لاسونه ونه لرو نو خو هېڅ د نو خو هېڅ څوک نه سو. زموږ
رئیس جمهور د معرفت څخه پیدا کیږي زموږ وزیر د معرفت څخه پیدا کیږي زموږ واجد د معرفت څخه پیدا کیږي د علماء او شورا رئیس عبید الله فیضانی بیا د دې ترڅنګ چې تعلیم او تربیه یو عظیم نعمت وباله ویل چې هغه کسان کوم چې کوچنیانو ته زده کړې ورکوي باید تبعیضي او تفرقه اچوونکي مسایل ورته بیان نه کړي او د کوچنیانو په سالمه روزنه کې پوره پاملرنه وکړي دلته زموږ او ستاسې په ملک کې داسې خلک شته چې د علماو په نامه باندې یا د معلمینو په نامه باندې یو تفرقه په مابین کې د دې اولس راولي او دا اولس سره جلا کوي دا اولس پر ډلو ډلو باندې بیشي او کم تعلیمات چې موږ او تاسې یې په خپلو بچیانو باندې کوو د هغو څخه مطلب دا دی چې دغه زموږ خپل ملک دغه د مسلمانانو ملک پر مخ باندې ولاړ شي جی پی ای یا د پوهنې د نړیوال ګډون پروګرام چې د افغانستان په 13 ولایتونو کې فعالیت لري او د همدې پروګرام د لارې د کندهار په ډنډ دامان او بلدک ولسوالیو کې د سواد زده کړې د سیمپونو د لارې 1600 نارینه او ښځینه په زده کړو بوخت دي د شاولیکوټ ولسوالۍ د ځایي اوسیدونکو د خپلو ستونزو د هواري په موخه د ولایت مقام د مرستیال سره ولیدل هغوی چې شمېر یې لسګونو کسانو ته رسېدې د چهارشنبې په ورځ وروسته تر غرمې ولایت مقام ته راغلي وه او هغه ستونزې چې دا مهال په خپلې ولسوالۍ کې ورسره مخ دي د ولایت مقام د مرستیال عبدعلي شمسي سره شریکې کړې او د حل په موخه یې د مرستې غوښتنه ځینې وکړه د شاولیکوټ ولسوالۍ د کندلانو د کلی اوسیدونکو ویل په سیمه کې د محل د نور افغان امنیتي ځواکونو سره د ملي اردو قرارګاه هم شتون لري په خبره د 215 اتل کلی اردو فریکړه کړې چې نور د قرارګاه وی بولي سیمه ته واستوي خو د دوی غوښتنه دا وي چې نوموړي قرارګاه وی چې د دوی کلی څخه نوځي دوی د ولایت مقام مرستیال ته ډاډ ورکړ چې تر خپل وسه پورې به همکاري هم ورسره کوي او چاته په اجازه ورنکړي چې په یاد سیمه کې نامنی ته لمن وهي د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د دوی د څرګندونې وروسته ویل ډېر د خوشي ځای دی چې د هرې سیمې خلک د محل دې ته لیواله سوي چې په خپلو سیمو کې د افغان امنیتي ځواکونو غوښتنه کوي ښاغلي شمسي د دوی سره په لیدنه کې ویل افغان امنیتي ځواکونه یوازې د یونیفورم پر اساس فرق لري خو په اصل کې هدف او دښمن یو دی هغه یادو خلکو ته ډاډ ورکړ چې په دې اړه به د 215 اتل کلي اردو د مسؤلینو سره خبرې وکړي او د ملي اردو دغه قرارګاه به پر خپل ځای پرېږدي ولایتي شورا به د قانون په رڼا کې خپلې چارې تنظیموي دغه څرګندونې د ولایتي شورا د درېیمې دورې د دوهم کال په لومړۍ غونډه کې وسوې غونډه چې د حاجي سید جان خاک رضوال په مشرۍ جوړه سوې وه د یادې موضوع تر څنګ د خلکو پر یو شمېر عرضپاڼو هم غور او بحث وسو نور حال د عزتالله عزت په چمتو سوي رپورټ کې د کندهار ولایتي شورا غونډه د شورا د رئیس حاجي سید جان خاک رضوال په مشرۍ جوړه سوې وه چې د شورا اکثر غړو پکې برخه اخیستې وه په پیل کې وکیلانو د ولایتي شورا د مشرتابه لپاره خپل منځي ټاکنې بریالۍ وبللې چې د قانون په رڼا کې په شفاف ډول ترسره سوې نوموړو وویل دوی خپل ترمنځ هیڅ نوی اختلافات نه لري او ټاکنې یو اصل دی چې په هره ولسواکه ټولنه کې ترسره کیږي او هر څوک د یوې رایې د استعمالولو حق لري چې د خپلې خوښې وړ کاندید ته رایه ورکړي د شورا غړو همداراز ټینګار درلود چې خپله دنده به په نه ستړي کیدونکي توګه مخته وړي او د قانون په رڼا کې به خپلې چارې تنظیموي او د ولایتي ادارې سره به په همغږۍ کار کوي په دې اړه د شورا رئیس حاجي سید جان خاک رضوال وایي په ګرد افغانستان کې زه فکر کوم چې زموږ د انتخاباتو ساری به نه وو هر یوه په خپل طبیعت خپله را ازاد را استعمال کړله او شفاف انتخابات وسوله نو انشاءالله موږ به ټول لکه ورونه داسې چې پاک وسم سره ودرو انتخابات به بیا کیږي بیا به کیږي انتخابات خو اصل دی انتخاباتو کې به دا خبره نه وي چې انتخابات ریاست جمهوري د هم کیږي انتخابات پارلمان د هم کیږي انتخابات د ټول دنیا دا کیږي انتخابات هیڅ مشکل نشته او موږ د کندهار دا ډېر ښه انتخابات وو رئیس جمهور اشرف غني صاحب دا لوی کنفرانس وو امر یې وو د ګردو ته خطاب یې وو چې یو د ولایتي شورا وکیل نشي کولی امکان نه لري که دی چیرې په تنا په افرادي ډول دی ولاړی
او د ادارې څخه ته ولاړې د ادارې څخه د خپل ځان په باره کې کغیرله د شورا دغه نه ورسره مکتوب نه ورسره او مدیریا احات نه وټاکه سوی او دی ولاړې دغه ته یو ادارې ته ولاړې دی باید قضایي دغه ته وسپاره شي ارګانو ته دی که د استفاده کوله دا سړی زموږ د منلو وړ نه دی او دی او که دی غیر حاضري کړې وه حاضري به باید پر ځای شي خپل حاضري ته دی باید متوجه شي او په میاشت کې باید دغه نورو چې بیا هم د امر ورته وکوي چې د ولایت قومندانۍ او سرانوالي دا دې په میاشت کې د دې سره یو مجلس کې مجلس چې ورسره نیسي د ولایتي شوراګانو ته ولایتي شورا چې ډېر رول ورکوي رئیس جمهور همداراز د شورا په نننۍ غونډه کې د ګلستان ولسوالۍ خلک هم د احتجاج په ډول شورا ته ورغلي وه. د قومي مشرانو شکایت د دغه ولسوالۍ د ولسوال عبدالنافع او د ولسي شورا د رئیس امین الله څخه و. هغوی وویل ولسوال او د شورا رئیس حقوق خوري او هغه څه چې باید د بیا رغونې او ښې حکومتدارۍ په برخه کې ترسره سوي وای نه دي سوي. د دوی په نامه پروژې اخیستل سوي او پیسې خپلو جیبونو ته اچولي دي. د مجلس د لوري د دغه مشرانو شکایت واورېدل سو او د حل په برخه کې ورته ډاډ ورکول سو چې دغه موضوع به د ولایت مقام ته محول کړي. د ولایتي شورا په نننۍ غونډه کې د مراجعینو پر یو شمېر ارزپاڼو باندې هم بحث وسو او په اړه لازم تصمیمونه ونیول سول. د یادولو وړ ده چې د ولایتي شورا ټول غړي د شنبې په ورځ د یوه رسمي سفر په ترڅ کې ایران ته ستنېږي او د بیرته راتګ پورې به یې چارې ماتلې وي. د کندهار ملي امنیت منصوبینو 215 د سپینو زرو تاریخي سکې نیولې او موزیم ته یې وسپارلې. دغه سکې د ملي امنیت لخوا د چهارشنبې په ورځ د کندهار د اطلاعات او کلتور رئیس پوهلي حضرت ولی اوتک ته وسپارل سوې. باختر اجانس په خپل خبر کلي کې په دې تاریخي سکو کې 109 د امیر حبیب الله خان په دور، 115 د امیر عبدالرحمن خان په دور او درې هم د غازی امان الله خان په دور پورې اړه لري. د ملي امنیت منصوبینو لخوا دا نه دي ویل سوي چې دا سکې یې چیرې او له چا څخه نیولې دي. د کندهار د اطلاعات او کلتور رئیس د ملي امنیت له منصوبینو څخه مننه کوي چې یا تاریخي سکې یې د قاچاق وړونکو له منګولو څخه ژغورلې او د کندهار موزیم ته یې سپارلې دي. د مخکنی ولسمشر حمید خان کرزی خیریه بنسټ غواړي د 12 ټولګي فارغینو ته د تحصیلي بورسونو زمینه برابر کړي ترڅو ځوانان یې په بهرنیو هیوادونو کې لوړې زده کړې ترلاسه کړي. د ښاغلي کرزی د یادګام د ستاینې په موخه د چهارشنبې په ورځ په کندهار پرس کلب کې یو غونډه جوړه سوې وه چې پکې د پوهنتون استادانو، مدني فعالانو، ځوانانو او یو شمېر محصلینو پکې برخه اخیستې وه. نورحال د عبدالقیوم شکوري په چمتو سوي رپورټ کې د غونډې ویناوال وویل چې مخکنی ولسمشر حامد کرزی نه یوازې نن بلکې د خپلې 13 کلنې واکمنۍ پر مهال هم د افغانانو د تعلیم تربیې لوړو زده کړو په بهیر کې د لوړو زده کړو لپاره د تحصیلي بورسونو د بهرنیو اړیکو د پیاوړتیا د امنیتي ځواکونو د روحیې لوړولو او تجهیزاتو او ګڼ شمېر نور خدمتونه ترسره کړه چې افغانان به یې تل یاد ساتي. ویناوالو د یاد خیریه بنسټ څخه د ملاتړ اعلان ترڅنګ د بنسټ د مسؤلینو وغوښتل چې په نورو برخو کې هم د خلکو د ستونزو په پام کې نیولو سره اړین خدمات ترسره کړي. د دغه بنسټ ملاتړ وکړو ټول ځوانان د افغانستان په ګوټ ګوټ کې چې یو څکه چې زه په دې عقیده یم چې جناب حمید کرزی په 15 کلونو کې د افغانستان د پاره بې ساري هڅې وکړې. بنیاد به یوازې او یوازې په تعلیمي بخش کې کار نه کوي. بنیاد به لکه یو مدني ټولنه د جنډر مساوات لپاره کار کوي. بنیاد به د ښځو د حقوقو لپاره مخصوص کار کوي. بنیاد به تر ډېرې اندازې د بشري مشکلاتو لپاره دلته کار کوي، د حقوقو لپاره به دلته کار کوي. د پخواني ولسمشر جلال اکمام حامد کرزي څخه مننه وکړو تر څو د خپلې طلایي دورې وروسته البته د تحصیل په بخش کې
بیا هم زموږ تر څنګ ولاړ دی او د ځوانانو لپاره دا زمینه مساعده کړې ده چې یو تعلیمي بنیاد پرانیزي او د هغه د لارې افغان ځوانان وروزي. ته ضرورت لرې چې اوس ستا باید لیسانسه ډېر سي، ستا باید ماسټران قوي سي، ستا باید د دکترا په بخش کې ته ظرفیتونه ولرې. د یادونې وړ ده چې د حامد کرزي خیریه بنسټ به د هغو ځوانانو لپاره د لوړو زده کړو زمینه برابروي چې د اقتصادي ستونزو له وجې نسي کولی په بهرنیو هیوادونو کې خپلې لوړې زده کړې بشپړه کړي. د کندهاریو پولیسو لپاره د حقوقي بشر د نړیوال قانون په اړه دوه ورځنی ورکشاپ پای ته ورسید. دغه ورکشاپ د آی سی آر سی چې دایر کړی و پر مهال یې پولیسو ته د حقوقي بشر د نړیوال قانون اصولو، اخلاقي سلوک او د وسلې د استعمال او ځینو نورو برخو کې زده کړې ورکول سوې. د ورکشاپ د پای ته رسېدو په مراسمو کې د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې رئیس د ورکشاپ ګډونوالو ته لارښوونه وکړه چې یاد زده کړې اصول نه یوازې دندې پر مهال باید عملي کړي. نور حال زموږ د همکار په اچم سوي رپورټ کې د کندهار د امنیې قمندانۍ د غونډو په تالار کې یاد ورځنی ورکشاپ د شنبې په ورځ پیل سوی و چې پر مهال یې د امنیې قمندانۍ د عامه نظم او سرحدي پولیسو برخه اخیستې وه. ورکشاپ د آی سی آر سی په مرسته رابلل سوی و چې په ترڅ کې یې پولیسو ته د حقوقي بشر د نړیوالو قوانینو سره سره د جګړې د ټپیانو سره مرسته، د وسلې استعمال، د خلکو د ژوند او عامه شتمنیو ساتنه، د مسلحانه منازعاتو، د قانون اساسات او اخلاقي اصول د کورنیو او بهرنیو استادانو لخوا ورښوول سول. د ورکشاپ په وروستۍ ورځ ټولو ګډونوالو ته په وینا کې د امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې رئیس مل فصول محمد رحیم علي خیل لارښوونه وکړه چې د زندانیانو سره نیک سلوک او ورسره د احساساتي کړنو څخه ډډه او د ټپیانو او مړو په انتقال کې د سره صلیب سره پوره مرسته وکړي. نوموړي دغه راز ټینګه وکړ چې د ورکشاپ ټول ګډونوال باید ټول زده کړې اصول نه یوازې د دندې پر مهال بلکې په عادي ژوند کې هم عملي کړي. هیرځنوي چې په یادو مراسمو کې د ورکشاپ ګډونکوونکو پولیسو ته د آی سي آر سي لخوا ترتیب سوي سرټیفیکټونه هم ورکول سول او د مسؤلینو لخوا د دندو ته متوجه کړل سول. په کندهار کې یوې عیسوي ښځې د اسلام دین قبول کړي. نوموړې چې مخکې نوم نیلم وه او د عیسوي دین پیروي وه، اوسنی نوی نوم یې بي بي خدیجه او د اسلام مبارک دین ته داخله سوه. هغه اصلي د پاکستان اوسیدونکې ده او اوس مهال دلته له امان الله نومې ځوان سره راغلې او د اسلام تر قبلېدو وروسته یې یاد کس ته ځان ور په نکاح کړ. نور حال د روزالدین ایازي په چمتو سوي رپورټ کې بی بی خدیجه چې کله د اسلام مبارک دین قبول کړ او کلمه یې وویل لورای خوش ښکارېده او د الله جل جلاله شکر ادا کاوه چې الله جل جلاله ورته د حق لارې لارښوونه وکړه. هغه په خپلو خبرو کې وویل چې نور به د اسلام اوامرو ته غاړه دی او کوشش وکوي څو د اسلام لپاره هلې ځلې وکړي. هغه وویل اسلام یو منل سوی حقيقي او له هر اړخه بشپړ دین دی، نو له همدې خاطر دې ته لیواله سو چې د اسلام مبارک دین قبول کړي. لا اله الا الله، الله محمد رسول الله، محمد لا اله الا الله، الا الله محمد رسول الله، اشهد ان لا اله، اشهد ان لا اله الا الله، الا الله، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، ورسوله زندباد اسلام، زندباد قران، زندباد قران. اغلی خدیجه له کلمې ویلو وروسته له امان الله نام سره چې خدیجه ورسره د پاکستان هیواد څخه راغلې نکاح هم وتړل. د امان الله په خبره یا د میرمنې په خپل خوښه ورسره راغلې او د اسلام د راوړلو وروسته به هغه خپل ولایت غزنی ته بیایي. زه امان الله منم دي زلم کوم زلم موږ غزنی ته وانه ته په وتاه کې ماشان شپه کول سام په دغه کې کلو ته بوس دی را لاس پر پښتنه کې داستا سره زنه موږ دوه خبرې سکو ما نه خو پښتنه سي ودې شته څنګه ساتو دا د غیر بوت ما دا ستاسو سره څه کوي دا ورته دا پښتنه نه ته دا پښتنه په زور خبرې نه ته پښتنه دا ورته زبان ولا دا څنګه ساتو په دغه غیر بوت بیا ما خپل ټول څه ورته کوي دا ما سره واده تیار ده د اسلام ته کومې دا ته تیار ده د اسلام ته بلیز ما سره واده ما د کوټه نه پاکستان
دا لومړی ځل نه دی چې یاده میرمن د اسلام په مبارک دین مشرفه سوه، بلکې د دې څخه مخکې هم زیات شمیر نارینه او ښځینه وو د اسلام په اړه د پوره معلوماتو د حاصلولو وروسته دې ته زړه ښه کړی چې د اسلام د مبارک او بشپړ دین اوامرو ته غاړه کښیږدي. اوس هم راځو ورزشي خبرونو ته چې زموږ همکار به تاسو ته وړاندې کړي. سلامونه امنیکی لیمی اومانی اسدالله نوریم و ورزشی خبرون تا مشرق لاست بایم. افغانستان دو اومان سخه وارم اپ تیست لوبا و گتل. وارم اپ اغلوبو تا ویل کیجی چی دو غو نمره نیسا بل کیجی. بلکه داد آمادگی لوبی بی چی دار سیریز مخ کی کیجی. پا دی تیست لوبا کی اول بیتنگ افغانستان وکی. او اومان تا دلس لوبغارو پس وزیدو سره دریس و درونی بیاده پوچا کی. کل چی غو لوبا پیل کرل نو دا افغانستان بلرانوی پا یو سلو اتاوی اکی طول روز وزل. په لوبه کې سمی الله شینواری شپږ ویکټه واخیستل. تر دې وروسته دوهم اننګ کیږي چې یو وار به عمان د افغانستان هغه 215 منډې پور ورپوره کوي او بیا به نو نوی ادب و افغانستان ته ټاکي. مکسیکو 22 کاله وروسته د انډوراس څخه لوبه وګټل. د لوبې کوربه هیواد انډوراس و، خو بیا هم مکسیکو دا لوبه 2-0 ځینې وګټل. د مکسیکو نوی روزونکي ژان کارلوس اوسیریو په دې لوبه کې د 4-4-2 سیستم بدل کړی وو او نوی سیستم یې جوړ کړی وو چې ښه نتیجه یې هم ورکړل. د لوبې اول ګول 22 کلن جیسس کورونا په 8 دقیقه کې ترسره کړي او دوهم ګول د جورجن ډیم لخوا په 2 دقیقه کې ترسره سو. Gana México 1-0 en San Pedro. Mire cómo se la jala, mire cómo la jala. La jala, se la pone justo y le pega un zapatazo. Este jugador, este Tecatito, es un jugador que está, hace. Diga, robó la pelota y este bueno, está el segundo. Tecatito viene gol. México le está ganando 2-0 y ahí está la velocidad de Mire. Dam para presionar, robar y definir como lo grande. Mire qué interesante. انګلستان د پاکستان څخه 500 لوب وګټل. په لوبه کې اول واری پاکستان بیټینګ یا توپوهنه انتخاب کړل. په 9.15 واره کې ټول لوبغاړي وسوځیدل او انګلستان یا انګلینډ ته 209 هدف ورکړي. انګلستان د پاکستان ورکړل سوی هدف په 1.25 واره کې د 4 لوبغاړو په سوځیدو سره ورپوره کړي او لوبه یې د 4-50 بالونو په توپیر وګټله. د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه و ټایلر ته ورکړل سول. ارجنټاین د کولمبیا څخه د اوغو په ښار کې لوبه وګټل. دا لوبه نړیوال جام ته د غوراوي یوه لوبه وه چې کوربه هیواد یې کولمبیا وه. کولمبیا د غوره لوبغاړو په درلودلو سره بیا هم ونه سپی کولی چې دا لوبه د ارجنټاین څخه وګټي. په ټوله لوبه کې یو ګول د ارجنټاین په ګټه لوکاس بیګلیا ترسره کړي چې د ګول پاس یې د لاویزي و او بالاخره لوبه 1-0 د دوی په ګټه خلاصه شول. Teo, Teo con la pelota se mete, Teo a la mitad, de contra palo en el izquierdo, la pelota Teo Gutiérrez, lo recupera otra vez el equipo argentino, buscando por el sector derecho, tumbaron a Daniel Torres, la pelota la tiene Vanega, regresa con 3 y ataca con 4 el equipo argentino, va a tocar el balón por el sector derecho, le queda atrás para el Pocho Lavezzi, sale de atrás, mira la pelota, me mete de atrás Biglia, gol de Argentina. Equipo que vino sin figuras, pero vino con un planteamiento táctico interesante, a presionar la mitad del campo de Colombia y aguantar con mucha gente cuando el equipo nacional. Brasil de Perú څخه یو جالب لوب وګټل. برازیل پر پیرو د 1950 میلادي کال راهیسې لوبه نه ده بایللې او د دې لوبې په ګټلو سره یې دا لړۍ پسې اوږده کړل. دا لوبه چې نړیوال جام ته د غوراوي یوه لوبه وه، اول ګول یې په 22 دقیقه کې ډوګلس کوستا ترسره کړي چې د ګول پاس یې د ویلیم و. دوهم ګول ریناټو اوګوستو او درېیم ګول دفاعي لوبغاړي فیلیپا لویز ترسره کړي چې دواړه پاسونه د کوستا وه او بالاخره دا لوبه 3-0 د برازیل په ګټه خلاصه شول. د لوبي په پای کې د غوره لوبغاړي جایزه هم و ډوګلس کوستا ته ورکړل سول. Atención con el remate, Brasil buscando el segundo. ¡Dentro!
¿Cómo es el fútbol? En el primer tiempo la jugada la hizo William y definió Douglas Costa. En el segundo la jugada la hizo Douglas Costa y definió Renato Augusto. Renato Augusto finalmente el del gol. Sí. Pero qué bonita definición. Un toque suave, parte interna. Sin embargo, tampoco ha servido mucho. Atención con Neymar. Esta buena llegada por banda derecha. Se puede venir el tercero. Atención con el remate de Douglas Costa. El rebote Felipe Luis. ¡Adentro! 3-0. Brasil no brilla, pero gana. Brasil tal vez no emociona, pero sí consigue el resultado. Y a través de los jugadores... ورزشي خبرونا دغونا فما خمشه و سمستا سپام را کرجو و خبرتیا و تا ده کندهار ملی رادیو تلویزیون اداری خبرتیا د کندهار شهر د ټولو هغو سیمو اوسیدونکو ته چې مخکې د کندهار تلویزیون خپرونې په ښه کیفیت نسوای لیدلی خبر ورکول کېږي چې د خپل تلویزیون انتن د کندهار ملي راډیو تلویزیون سم ته وګرځوي او خپل تلویزیون د اټو سرچ د لارې او یا هم د اتم کانال انتخاب او یو سلو شپږ نوي میگا هرتز فریکونسي سیټ کړي نو تاسې به د کندهار تلویزیون خپرونې په ښه کیفیت ننداره کړئ. د ولایت مقام خبرتیا دا چې د سه شنبه په ورځ د کندهار ښار د عینومېنې د فوټبال په میدان کې د داخلي تولیداتو نندارتون پرانستل سو. پکښې د کندهار د انارو، انګورو، انځورو او نورو کرنیزو حاصلاتو څخه نیولې بیا تر ټولو هغو تولیداتو پورې لکه غوړي، فایفونه، چمپلان او داسې نور چې په کور دننه کې جوړېږي نندارې ته وړاندې سوي دي. د ولایت مقام د کندهار ښار ټول اوسیدونکو ته خبر ورکوي چې دغه نندارتون به د خلکو پر مخ د راتلونکو درو ورځو لپاره پرانیستې وي. یادونه د پنجشنبې په ورځ د دغه نندارتون دوهمه ورځ کېږي چې د ماپښین د 12 بجو څخه بیا د مازدیګر تر 15 بجو پورې یوازې ښځې کولی سي د یاد نندارتون څخه لیدنه وکړي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دا وه د دې محل خبرونه د ملتیا مننه کوم. پاتې شپه مو نیکمرغه.